وسوي چې د قومي اسکار او دعاګانې قومه یعنی د رکون په ولاړه رکون چې سړی راپسې ودرېږي که نه دې ته قومه وایي. دې ټیم کې هم اسکار او دعاګانې شتې. اولنی دعا د رفاعه ابن رافع الزرقي رضی الله عنه روایت دی، امام بخاري راوړی، امام نسائی راوړی، وكنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم. يورز دورزنا من رسول صلى الله عليه وسلم فلما رفع رأسه من الركعة هركلت رسول صلى الله عليه وسلم سر مبارك دركون روشتك ركعة مركوتة ملكي قال نويبي سمع الله لمن حمده، سمع الله لمن حمده أوري الله تعالى تتشاور لستعين أكرا. قال رجل وراءه بديك يسرد ورستنا دا دعاوي ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا ربا زمنك ولك الحمد أو تال رستعين دا حمدا كثيرا دير استعينا طيبا باكستاينا مباركا في بركة ولستاينا دا يكسوي. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم جكلا ختمكو نويوي من المتكلم دا تشادا كلماته قال انا غسلي يا رسول الله ما بيلي ورأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها ايهم يكتبها اول ما سرباس ديرش ملايك ولدل چې د یو بل نه مخکې والی کوو چې کم یو به دا کلمات اول لیکي په عملنامه کې به د کم یو اول لیکي او کم یو به الله ته خیجي دا کلمات دومره مزیدار و. نو چې رکون راپاسې څه به وي سمع الله لمن حمیده ربنا ولك الحمد او راځي دا ولك الحمد ولك الحمد دا ټول راځي انشاءالله. سمع الله لمن حميد ربنا لك الحمد ربنا ولك الحمد دلت دي سيدي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أيو كاربو سروكي سو كاربو سرسك ده وينانا رفع اليدين بو سروكي سمع الله لمن حميده يا بلاس فسينبا عندكيتي ده رسول الله صلى الله عليه وسلم مضبوط سنت بیا بلاس په سینه کې دی او په کې یو فائدہ ده خپل ځکه موږ دای دلیل ذکر کړي یو فائدہ کې دی چې کله سړی رفع الیدین وکړي سمع الله لمن حمده ولا سنه په سینه کې دی زر سجدې له نځي خیر مې کنه او د لسونه چې سیدی نیولی نو دی رواني نو رفع الیدین چې دی وکړو رکونه چې راپاسې نو بیا به لاسونه په سینه باندې کړي. بعض علما وایي زوړم به نیسي د دغوی اجتهاد دی که څوک د هغوی په دلایلو مطمئن یې هېڅ خبره نه خو موږ الحمدلله په دې مطمئن یو. لکه انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی او ډېرو محدثینو راوړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر د رکونه سر راوچت کړو نو دومره اوږد ودرېدو چې زمونږ دا ګومان شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یېر دي چې دې د رکونه بعد ولاړ دی دې کسو په دې سوچ کې دی چې زه دغه رکونه مخکې چې کوم ودرېدی دی تلاوت هغه زه کسو پای کې ولاړ یم. دا یو ډېر باریک دلیل دی ګورئ سوچ پکې وکړئ. که چېرته رسول الله صلی الله علیه وسلم لاسونه سیده نیوې بیا صحابه کرامو دا ګومان نه کوه خیال مې دی که نه دا لږ تیز دماغ غواړي ویښ. که چېرته رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس سیده دیسې نیوې رکونه بعد نو بیا خو به اگر رکونه بعد لاسونه دیسې نیولي نو صحابه کرام څنګه دا ګومان کوي چې دنه کسې هېر شوي دي چې دی په هغه اولنۍ قومه کې ولاړ دی اولنۍ کې خو لاسونه به کوم ځي په سینه باندې. نو دوی اله دا ګومان وکړو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدو چې هغه لاسونه په سینه یې ښودي رکونه بعد پوه شوې بې که نه نور پهم دلایل خو داسې یو خبره مخې ته راغله او دا هغه مسلې دي چې دی کې طرفینو ته دلایل یي. نو په دې کې چاته بیدتي ویل یا چا سره وران راوسته په دې چې راته دا کې زده دا نامناسب کار دی او کوم علما چې یو طرف ته بیدتي وي یا بدعت وي نو هغوی غلو کوي په دې مسله کې چې کله هم په مسله کې جانبینو ته دلایل یي که نه
اوسي وهمي دلائل نه یو قاسي هغه ځان نه دلائل په زوره جوړي یا کمزوري روایت یا دیسه مسلې چای کې د اجتهاد مجال نه وي دو ټوک خبر راغلي ته پکې اجتهاد دسي شي کې نو جدا خبره ده او دل طرفین خپل دلائل بیانوي او طرفین کوشش کوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه عمل وشي نو په دیسه مسلو کې به څوک جنګ جګړې هغه نه کوي او نه یو بل ته بیدتي وایي پوه شو په دې مسلې ها څوک به دا ذکر پوره ووایي دا خو آسان دی بارك الله فيك وتعال ربنا لك الحمد دلت سري ولك الحمد لك الحمد مش تقول دليل الرواند دويم ذكر يا دعاء ابن أبي أوفى رضي الله عن روايته إمام مسلم وإمام أبو داود رواه وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع ظهره من الركوع وإذا النبي صلى الله عليه وسلم بخبل ملا در وكون روچتكرا قال نويبه سمع الله لمن حمده ده هو معروف ذكر ده ده قولي يوشان ده طول ديك بدلون رأي سمع الله لمن حمده اللهم ربنا لك الحمد تعلم ديك أنا أتير شو يكسو ربنا ولك الحمد دلت سري اللهم ربنا لك الحمد زي ورز دي وكسر ناسو ما ناغا دي سي قاريو او دي سي يرى دي سي لسم اسم ولا بناو سي لك دير كتابوني جدا كتريو دا سي لك دير كتابوني كتريو با دي سي قرآن دا سنة صحيفة جي كري دا دا دير اغطة ناشي لكي تي سمرة دا سر علم كمي نو سلي تزان اغطة علم خكاري او سمره چې سره علم ډیر و نظام برده کمزوره کوي بس موږ یوځی کې مونځ وکړو نو عام دا دی چې سمع الله لمن حمده خلق سوی ربنا ولك الحمد که ربنا لك الحمد تاسو څه وایي ربنا ولك الحمد لك الحمد ربنا لك الحمد عام دا ویلی کېږي که نه عام زمو ادوانا او ما تم پتا ادوانا ثابت تھی ہو عام زمو خلق کمی ہوئی ربنا لک الحمد نا دی کسی کل منزکو ناگا دا ذکری سی پزور ہوئی سمع اللہ لمن حمد ربنا ولک الحمد او کہ اللہم ربنا لک الحمد جو بس دیر تمان زنبار بتاوئی چی تاجرا ذکر ہوئی تا دی سنگ ہوئی او من خودی سے نوئی موتی ما قلش آقا سیده تو بغلطه تا تا نیده یاد هاو داشتی ما داشتی کن خو استا پشان علمی شخصیت تو مای نده معلوم شتی خو استا سو دا علم نمای دا خبر غایب شده رد علکه و پس ریبانی چی رخ پوری خبری ده تا پته چیار از دا علم پس سمر و بو که بیا رد که دا جو مسئله تا پته نیست داری کوردان که پس ری رد که جو استا مسئله غلطه ده نقول أولا كيو ربنا ولك الحمد دلت دي اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات ده بتوجوس رواري بعض ما لقري ويخ وغلطي وي ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد اللهم ربنا لك الحمد ما ندعيش إيه لازم نقرب تعالى رستعين هذا ملء السماوات پا اندازه در دکوالی دا اسمانونو یعنی دوم رستای نستا کهو لکه پا اندازه در دکوالی دا اسمانونو جل اسمانونو طول دکش و ملء الارض او پا اندازه در دکوالی دا زمکی و ملء ما شئت من شئیم بعد او پا اندازه در دکوالی دا حقس چی تیغواری یعنی چی کم شئتغواری یا اللہ دا غیر دکوالی پا اندازه منگستا حمد آقا بیانو پوشوی که نا سوک بدا ذکروه دی نو نیشتی سوک دنو آئی نتنا نیو آئی دا
عجيب، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما ده بسليته يا دي أو ده زمان حال دي. وجي كلا من مسألة بيان كده بازوي ده دوي دي مسألة تقول ميك ده دوي ده بنا غشت دين خراب إنه شتة تأثر سدي چیزے دبان خراب کب سمر زمانگا کم علمی یہ سو ملگری تکڑی دا گوی تا اسکاریات دکا گوی تا زمان تا جواب مکوی بین راسی نایسی او زمانگا مولیان و صاحبان و سمر کوتایی کری تا دادی عربو تکر عمومن یادی خیلیم کردی وصر خواه که منزو کی باز نیم بکی تا اسکار لگ زو پزور ہو ملء السماوات وملء الأرض وملء ما أوازيره دي بودا سرده بودا سكار بوي أمون جيبه جمعات نروزو يارا دا عرب ني دا منزب طريقه نبوي أبزر خبر يو دوی سنت نكي أو دوی داگه نكي أو دوی ديسه نكي دا خبل صفت تکولو نمخ كي پا خبل گريوان كيو گوره جي تب سمرو بوكي او چی دزان ده تا پا تولا گی دنو دا بل با عیب بیان نکی خوچی کرا دسلی نزان ییر شنو دی بیده نورو سکی دا نورو عیبون بیانی سکی چی زان تی ییر دی خوکا دا خپل زان عیبون دی لطولا بیانو تا پا دا بل چا عیب نبیانو ولی سکی چی با تاکیم عیبونشتی دا افسوس خبرت چی دا دعا گانی او دا سان دعا دا سمیع اللہ لمن حمید دا خوایی کنن سمع الله لمن حمد اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد بس سبو وايو أزيت وايو لك الحمد ما شاء الله بارك الله فيك هذا بتاسو حجتك سوق وي جيره ده زوانان ما تني هدي ما شاء الله اجيسه محترم تداي ورا ذهن كي رال وي وي ياد دوت چي سوق يادي اغا ياد ولي شي چي سوق ني هدي كنا نو اغا معمولي تكيم ني شي ياد ولي اتم دعاء ما انا دشات الارم بیا خواه دو شوین وسکمی لرزول دریما دادو حذیفه رضی اللہ عنہ روایت تے امام نسائی روڑے دے انہو صلى مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلہ اگر اشپد رسول صلی اللہ علیہ وسلم منزوکو مخی تصدی دری ٹکی دی سمت لب دے خبر حضب شوید مقصدی خبری لراشا و اذا رفع رأسه من الرکوع و کلچ بیسر در رکون روچت کو قال لربی الحمد لربی الحمد زما در رب در پار در کمال صفتون دی زما در رب در پار در کمال صفتون دی داد سمع اللہ لمن حمید سر سمع اللہ لمن حمید ربنا لک الحمد یعنی استا حمد دی اللہ تدام ویلشی لربی الحمد لربی الحمد سلو رم دعا در وقت ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ امام مسلم امام ابو داود امام دارمی اٹھود راوڑے وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رفع رأسه من الرکوع کلچی برسول صلی اللہ علیہ وسلم در رکون سر روچتکو قال نویبے ربنا لک الحمد اس گولے دلتے دا مطلب نیشی سمع اللہ لمن حمد نیشتا قبل روایت کی دے در روایت خلق را جمع کی نسمع اللہ لمن حمد خویی لدی بیو بسی سی ربنا لک الحمد خیلیم دیکھا نا راگی کرانا غیر ربنا و لک الحمد اللہم ربنا لک الحمد ربنا لک الحمد او رابشی اللہم ربنا و لک الحمد پوشوی کنا دسلور بما تسوکو ادا خواستان دی نا بلکس ربنا و لک الحمد اللہم ربنا لک الحمد
تاغ ترتيب طول قد وردكو وزبو ينجو جتا كم يوي كم ونوي ها توه ها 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 بارك الله فيك. ربنا لك الحمد، ربنا ولك الحمد، اللهم ربنا لك الحمد، اللهم ربنا ولك الحمد. نك علم دسرني وتشاويلي ويش اللهم ربنا لك الحمد. راش تابو بقينا النبي ذكروي. ودا سلور وانا ثابتي. يا سلور وانا ثابتي. دلتوي ربنا لك الحمد. يا رب زمان تعالى رسيفتونا دا كمال دي. ملء السماوات وملء الارض. قرا ذات فائده ذكركم امن چا مخي روايت ملء السماوات ملء وبيخ بانيو تلت ملء ددوان سيدي قرا ها كسوك ملء السماوات والارض وكسوك ملء ويد دوان سيدي ملء ددي بيخبل اعرابي عربي كي اغزان لا دا يخبل مقام ملء السماوات وملء الارض پاندازه در دکوالی در اسمانونو او پاندازه در دکوالی در زمکی و ملع ما شئت من شئیم بعد او پاندازه در دکوالی در آغا سچ استاخ وخی اهل الثنائی والمجد تلعیق در صفتونو او در عزتی و ملع ما شئت من شئیم بعد ترجمه رانا لگه نمگلی شوا وملع ما شئت من شئ بعد او پا دکوالی او پاندازه دکوالی ده هاگه سچی تیغواری بعد و رستو ده اسمانونو ده زمکینا یعنی که سوکو جی بعد بگی سمت لب ده نالتا خود زمک و اسمانون نذکر شو کن یعنی ده زمک و ده اسمانون نو رستو یا اللہ چی کم شیستا خوخی ده غیر دکوالی پاندازه ستا حمد وائی پوش ہوئی کنه چی کل پاسکارو پوئی نو دا ذکر ویل بدل مزدر کئی اہل الثنائی والمجد تلائق دا صفتون و دا عزتی ثناء صفت توئی مجد عزت توئی احق ما قال العبد او تدیر حق داری دا آغا صفتونو چی بندیستا دا پار بیانی احق تا حق داری ما قال العبد دا آغا سچستا بندی بیانی یعنی صفتونو حق دار سوک دے اللہ دے وَكُلُّنَا لَكَ عَبْد اللہ اکبر او من پرستا بندگانی اللہم لا مانع لما اعطیت اے اللہ نشتی منکون کے دہاگ سچی تیور کے دہ گورے پا توجہ سر واؤرے نشتی منکون کے دہاگ سچی تیور کے وَلَا مُعْطِيَ لِمَا مَنَعْت او نشتی ورکون کی دہاگ سچی تی منکی ولا ينفع ذا الجد منك الجد او فائده نور كي دبخ خاون تستان بخ داغا بين القوسين ترجمه بلم كري دا يا فائده نور كي مالدار تا استادراني ولو پا مقابله كي مالداري داغا سبرا قيمتي دعات او دا مسلمان عقيده بكي بيان شويد دا کمزوری عقیدو ورنی اوہ دا خود دا کار کی زمان زیولو زمان سفرم او دا خود دا ٹول شیعو کھڑو او دا خود که زوالم نو دے بسکی او که دے والی زم دا پریدہ خبری کم شیع چی اللہ تعالی در کئی کنا اس سو کی نیشی منع کولے او چی اللہ دنی او شیع منع کی اس سو کی نیشی در کولے او چی دا خبر دی ذہن کیوا خوشا لجون بطير او بلا ولا ينفع ذا الجد منك الجد يا الله كيو سڑي بخت دا بخ خاون دي دا مال خاون دي دا طاقت خاون دي دا جهدات خاون دي دا قوم دا نسب دا عزت دا شهرت خاون دي دلت پا دي كي هش شه پا ايدن ورکستا دا عذاب پا باقی دا اللہ دا عذاب نسوك پا دي شنو خلاصی دے جی نیچے خلاصی دے پینزم دعاو دا باخرانی ذکر کو خواہ یا پینزم اوش پگم ہمیں ذکر کو دا ثانی دی
ابو هريره رضي الله عنه روایت امام بخاري راوړي امام نسائم راوړي كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا قال سمع الله لمن حمده رسول الله صلى الله عليه وسلم جبكل سمع الله لمن حمده وي قال ويبي اللهم ربنا ولك الحمد رايكن اللهم ربنا ولك الحمد شبقم دعاء ابو هريره رضي الله عنه ورسول صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا اذا قال الامام سمع الله لمن حمده چې کله امام وي سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد نتسوى اللهم ربنا لك الحمد ها فائدې ذکر کړی دا وې دا حدیث کې مخ کې دي سي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دي بس چې برابر شو د چا وینا د ملائکه د وینا سره نو اوبه بخلې شي هغه ته مخکینی ګناهونه بیا وی نوټ دا ټولې طریقې روا دي ربنا لك الحمد ربنا ولك الحمد اللهم ربنا لك الحمد اللهم ربنا ولك الحمد دي سره د رکوع دعاګانې ختمې شوې ها دا آخرنی دعا چې کوم ذکر شو دا به څوک وایي داغين مك اللهم ربنا ولك الحمد داغين مك دا سانه وتزكيز مزرو ما خيرني قبل يا وجدا انت تيز ما شاء الله ربنا لك الحمد ملء السماوات ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد اهل الثناء والمجد احق من اهل الثناء والمجد وزير سره احق ما قال العبد وكلنا لك عبد ولا ينفع ذا الجد منك الجد بل شو بيقول ها تنن ارادي دي خري ها ما شاء الله بارك الله فيك بل بيسوقوي أسانة ربنا ولك الحمد بارك الله فيك أو قطري قطري نسجل شيء دريان دا نه چې یو سړی چې دا خو یو دوی ډېر مخکې روان دي دا ټولې دعاګانې به څنګه یادومه تا ته چا نه دي ویي چې ټولې په یو ثنا یادې که خو یادوتې ته چې پاپچه کې د دې کتاب نه دوه دعاګانې مې یادې که نه دوه نو په میاشت کې دې څو یادې کړې اته چې دوه یادې نه نه خو روزانه نه اپتکې اپتکې دوه یادې نو په میاشت کې څو شوې دا ما کم سي کم وي میاشت کې اته شوې نو په کال کې څو شوې نه نه سلور اتیا شوې اته اتیا نه چیانوي چیانوي ټولو کښې ماشاءالله ریاضیاتو کښې یا خو م ویلی نه ده او یا نمبر یې هم پکښې خرابوړي دي شپږ نوي چیانوي دعاګانې تا په کال کښې یادې کړې الله اکبر شپږ نوي لږې دي او بیا دا خو ما دوه کم سې کم وویل لکه یو سړی دی وخت یې ډېر دی وخت ورسره فارغه ډېر دی هغه ډېرې یادې کړې یو سړی ذهن تیز دی هغه ډېرې یادې خو دا دوه د هغه سړي دپاره چې ذهن کمزورې دی نو دې اوو ورځو کښې ده دا دعا تقسیم کړې ده یو څو ټکي یو ورځ یادې یو څو ټکي ورسره بله ورځ یادې او بیا داسې دا دعاګانو دا سلسله روان انشاءالله روان درس نه به شروع کوو وایي مؤلف وایي وایي د قنوت نازله او د قنوت ویتر دعاګانې د سجدې دعاګانې نه وي پکار دې پسې قنوت د سجدې نه مخکې راځي ویتر هغه دعا چې کې د قنوت کوم ځای کې کې سجده کې کې مخکې راځي نو ځکه هغه دعاګانې مخکې راوړي الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.